بسم الله الرحمن الرحیم. نن وایو MS Office. ګورئ ښه دغه MS Office چې دا د خپله باندې دغه MS د مایکروسافټ څخه اخیستل شوی ده، یعنې د مایکروسافټ مخفف ده، او آفیس چې ده په خپله باندې یو پکیج ده چې دغه MS Office پکیج چې ده د مایکروسافټ کمپني ډیولپ کړی ده. کومې کمپني؟ مایکروسافټ کمپني ډیولپ کړی ده، او دغه پکیج چې ده په دې کې ملټیپلز سافټویر موجود دي، یعنې ملټیپلز اپلیکیشن موجود دي. یو مکمل پکیج د موږ سره راځي. د په څه شکل باندې راځي؟ د یو پکیج په شکل باندې موږ سره راځي، او په دې پکیج کې چې دا دغه MS Office کې چې دی مکمل د آفیس کم کارونه چې دي هغه ترسره کېږي. لکه ګوره په آفیس کې چې دا ته یو لیټر لیکې که نه لیکې، فار ایگزامپل ته یو پریزنټیشن برابروي که نه برابروي، فار ایگزامپل تا سره ډیټابیس موجود وي که نه وي در سره، یا فار ایگزامپل تا سره کالکولیشن کېږي یا نه کېږي، یا فار ایگزامپل تا سره ایمیل سینډینګ او ریسیو، دا څیزونه تا سره په یو آفیس کې کېږي، په یو اداره کې ترسره کېږي. نو دغه MS Office پروګرام چې ده یا دغه MS Office پکیج چې ده دغه ټول کارونه موږ سره ترسره کوي. هغه کارونه چې تر آفیس پورې مربوط دي، تر یوې ادارې پورې مربوط دي، په MS Office پکیج کې ترسره کېږي، چې په دې کې موږ سره مختلف ډوله پروګرامونه موجود دي یا مختلف اپلیکیشنې موجودې دي، چې یو دغو څخه ده MS Word، صحیح ده؟ همدارنګه موږ سره ده MS Excel، MS PowerPoint، همدارنګه MS Access. ګوره ما درته ویلې چې دې کې موږ سره لیټر وي، فار ایگزامپل زه لیټر لیکم، نو په څه کې به یې لیکم؟ په ورډ کې به یې لیکم، یا فار ایگزامپل زه CV لیکم، یا فار ایگزامپل بوکس لیکم، صحیح ده؟ یا فار ایگزامپل ریزیومز لیکم، صحیح ده؟ یا فار ایگزامپل تیسیس لیکم. نو دا ټول چې دی زه په څه کې لیکم؟ ورډ پروګرام کې لیکم. همدارنګه فار ایگزامپل ما سره په یو اداره کې په یو آفیس کې چې دا په هغې کې ما سره د کلکولیشن ضرورت ده، صحیح ده؟ د محاسبې ضرورت ده، نو زه د څه کوم هغه څخه استفاده کوم؟ اکسل څخه. یا فار ایگزامپل اکاونټینګ د راسره زه ترسره کوم، یا فار ایگزامپل سمپل کالکولیشن زه ترسره کوم، نو په اکسل پروګرام کې ترسره کوم. فار ایگزامپل تاسو راځئ او په یو اداره کې تاسو سیمینار ورکوئ که نه ورکوئ؟ صحیح ده؟ سیمینار وي در سره، پریزنټیشن چې ورته وایي، صحیح ده؟ نو چې دا تاسو برابروئ، دا به تاسو په څه کې برابروئ؟ په پاور پوینټ کې. په پریزنټیشن چې کله تاسو غواړئ چې برابر کړئ، نو په پاور پوینټ کې کولی شئ تاسو یې برابر. یا فار ایگزامپل ته هغه ډیټابیس، هغه لیست د ډیټا چې کومه ده، یا کوم سټوډنټ چې تا سره وي هغه، یا فار ایگزامپل کوم امپلایز په یوه اداره کې تا سره موجود دي، نو هغه چې غواړي چې د هغه ریکارډونه ته سیف کړي، نو ته په څه څخه استفاده کوې؟ د اکسس څخه استفاده کوې، چې موږ ورته په عامه اصطلاح کې ډیټابیس وایو. چې کله تاسو غواړئ چې ډیټابیس جوړ کړئ، نو هغه موږ د MS Access څخه استفاده کوو. نو یو په یو به انشاءالله وایو. لومړی چې د موږ سره چې شی ده MS Word، دا موږ داسې وایو. MS Word is one of the Microsoft Office, one of the Microsoft Office package application. دا Microsoft Word چې دا یعنی MS Word یا Microsoft Word، دا د Microsoft Office package یو اپلیکیشن ده that is used for د څه په خاطر باندې استفاده کېږي؟ for documents، for example CV or resumes، صحیح ده؟ یا فار ایگزامپل تا سره تیسیس وي، نو ته به په څه کې جوړوي؟ په ورډ پروګرام کې. زما په خیال دا تیسیس زه غلط لیکم، داسې لیکل کېږي، چیک به کوو، په ورډ کې چیک، صحیح ده؟ دغه MS Word د ورډ پروسیسر هم ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ ورډ پروسیسر. چې دا ولې ورته وایي ورډ پروسیسر؟ په څه معنا باندې ولې ورته وایي؟ ګوره دا لیکنه زه په دې نوټ پیډ کې هم لیکلی شم، خو دې ته ورډ پروسیسر نه وایي، دا یو نوټ پیډ ته راسي. ولې ورډ پروسیسر ته؟ هغه پروګرام چې موږ سره سپیل چیکینګ وکړي، سره وکړي سپیل چیکینګ، ګرامر چیکینګ راسره وکړي، داسې پروګرام ته څه ویل کېږي؟ ورډ پروسیسر، ورډ پروسیسر.
صحیح ده. نو دغه ورډ پروګرام چې دغه ام اس ورډ پروګرام دا چې موږ سره هم سپیل چیکینګ کوي او هم څه کوي را سره ګرامر چیکینګ. ګوره لکه فار ایگزامپل زه دلته راځم او دا ورډ ما اوپن کړم او په دې کې ګوره کوم فکر کړی دا تیسیس کې زما تر اوسه پورې هم شک دی چې په کوم ډول سره لیکل کېږي. صحیح ده. نو زه دلته راځم ورته وایم چې تیسیس ګوره ما سره ایرر را سره جنریټ شو که نه شو؟ وینا داسې نه ده. کوم شکل سره ده؟ په دې شکل سره ده تیسیس. یا فار ایگزامپل زه دلته یو څه بله لیکنه کوم په دې کې زه وایم چې ما سره ولیکه فار ایگزامپل آی که داسې ولیکم ا بوک څه شی شو را سره؟ جمله را سره کریکټ ده؟ نه ده کریکټ. ګوره ما څه ولیکل آی هیز ا بوک. زه باید څه ووایم آی هاف ا بوک. ګرامري ګوره زما هیز ګوره را سره صحیح ده، لغت صحیح ده، هر یو لغت را سره، لیکن څه شی ده؟ اوکې هغه یوزیج چې ده غلط ده، یعنی ګرامري مسټیک در سره اشتباه ده. نو دې ته مونږ څه ویل کېږي؟ ورډ پروسیسر ویل کېږي. نو مونږ سټارټ چې اخلو هغه به د څه څخه اخلو؟ ورډ څخه اخلو. ګوره ما ورډ درته ویلې چې ورډ از ا مایکروسافټ آفیس پیکیج اپلیکیشن. دا د مایکروسافټ آفیس څخه راځي، دغه یو اپلیکیشن ده. That is used for documents, CV or resume, thesis, etc. او داسې نور څه لپاره هم څنګه کېږي؟ استفاده کېږي. بوکس وي داسې یو څه بل څه. صحیح ده. او دلته وایم every file of MS Word application is called document. هر فایل د MS Word ته څه ویل کېږي؟ ډاکیومنټ ویل کېږي. د MS Word هر فایل ته ډاکیومنټ ویل کېږي، یاد ساتئ. صحیح ده. چې کله ته یو فایل جوړوې په MS Word کې هغه سیو کې هغه ته څه ویل کېږي؟ یو ډاکیومنټ ویل کېږي. او بل داسې وایم د ایکسټنشن of MS Word program is .docx. هغه ایکسټنشن چې دا یعنی کوم فارمیټ چې ګوره یاد ساتئ. ما تاسو ته ویلي وو چې هر فایل ځان ته یو فارمیټ لري. ویلي مې که نه؟ لکه فار ایگزامپل ویډیو ځان ته فارمیټ لري، پاور پوینټ کې چې هغه ځان ته فارمیټ لري، په ورډ کې چې ګوره هغه چې شی ده DOCX ده. یا فار ایگزامپل تاسو سره پکچر یې ګوره JPG لري. خپله دا د ورډ پروګرام د فایل ایکسټنشن چې ده موږ سره چې شی ده DOCX، چې DOC د څه څخه اخیستل شوې ده؟ د ډاکیومنټ څخه اخیستل شوې ده. او ایکس مطلب اني ورژن، چې هر ورژن وي در سره، هغه 10 وي فار ایگزامپل 13 وي در سره، 16 وي، 19 وي، چې هر یو وي در سره. صحیح ده. لیکن په 2003 MS Word چې ده په هغې کې بیا دا هغه نه و، هغې کې به صرف او صرف .doc و او په هر ورژن کې نه رن کېدله. کوم فایل به چې تا په 2003 کې جوړ کړو نو هغه چې په هر یو کې نه اوپن کېده، یعنې په هر یو کې نه رن کېدل. خو دا DOCX مطلب دا ده چې موږ سره فارمیټ چې دا د فایل ډاکیومنټ صحیح ده، یعنې په ورډ کې جوړ شوی ایکس اني ورژن چې هر یو ورژن وي در سره.